وسراج منیر اوم صفت د پیغمبر سراج منیر دے روشان المر دکہ سراج عربی کی سراغ توئی او قران کریم کی پیغمبر علیہ السلام تے سراج المر وے لسوی دی روشان المر روشان سراغ دے او پٹول سراغونو کی ڈیر روشان المر ازک محدثین مفسرین دا وئی چے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تشبیہ اللہ تعالی تعالی مفسرین وئی چے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تے اللہ تعالی اول المر وئی دل مر سره په څو خبرو کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیر مطابقت المر چې کله د اسمان پر فضا باندې راښکارس نو هغې تنې تنها د ټولو مخلوقاتو د ټولې دنیا ته رڼا ولورکي او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نبوت چې د دنیا ته راښکارس هغې تنې تنها در قیامت پورې د ټولو انسانانو دپاره هدایت سو که شرق و که غرب و که جنوب و که شمال و د زندګۍ د دنیا هر کنج و که مخکنی زمانه وی که رستنی زمانه وی که وسنی زمانه وی که در قیامت پورې څومره زمانه وی دی زمانو ټولو ته هدایت تنی تنها پیغمبر علیه السلام ځکه چې پیغمبر علیه السلام دنیا ته راغلی نو الله تعالی دا فیصله وکړه چې د دې ذات د ورتګ څخه وروسته د بل ذات بیا ضرورت نشته نو د لمر سره په تنهایی کې د ډېر مناسبت بعض مفسرین وایي چې نه د لمر سره د پیغمبر علیه السلام دا مناسبت لکه لمر چې دې دنیا ته راښکاره سو هغه په خپله رڼا کې د چا محتاج نه و او د چا څه نه د ستورو حاجت غوښتی نه د بل څه حاجت غوښتی نه د بل نه د سپوږمۍ ضرورت بیا غوښتی نه نور څه غوښتی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دې دنیا ته راښکاره سو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه د بل نبی مدد غوښتی نه د بل چا کومت غوښتی او نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د بل چا و نصرت ته انتظار درلودی صرف تنی تنها در قیامت پورې یوازې د انسانیت ته ودرېدی بعضې مفسرین وایي چې نه بله وجه وه لکه لمر چې دې دنیا ته راښکاره سي نو د لمر د راښکاره کېدو سره پر دې ځمکه باندې که سپوږمۍ د غم تاریکه فاته سي د لمر د راښکاره کېدو سره که څومره نورانی کورې په دې فضا کې ګرځي هغه ټولې تاریکې پاته سي د لمر د راښکاره کېدو سره ټوله ستوري تاریک پاته سي بیا نه د سپوږمۍ رڼا ښکاره کېږي بیا نه د ستورو رڼا ښکاره کېږي بیا نه په فضا کې د نورانی کورو رڼا ښکاره کېږي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دنیا ته راغلی چې څومره رڼاګانې د الله تعالی د طرفه سه د آسماني شریعتو په شکل وي د پیغمبر د شریعت سره د راتلو په خاطر بیا د بلې رڼا ضرورت نه و دستي د حضرت عیسی علیه السلام دین هم منسوخ سو د حضرت موسی علیه السلام دین هم منسوخ سو چې څومره انبیا د شریعت راغلی وي د هغې ټولو ادیان منسوخ سو ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي لو کان آدم صفی الله حیا لما وسعه الا اتباعی که چیرې حضرت آدم علیه السلام نن دې دنیا ته راسي زما د امتیت بغیر بله لار نه لري زما امتی به جوړیږي لو کان ابراهیم خلیل الله حیا لما وسعه الا اتباعی که چیرې ابراهیم علیه السلام د نن څخه وروسته دې دنیا ته راسي زما د امتیت بغیر زما د طریقې او د نقشې بغیر زما د اتباع بغیر د هغې دپاره د کامیابۍ بله لار بیا نه وي که حضرت موسی علیه السلام راښکاره سي دې دنیا ته که عیسی علیه السلام راښکاره سي دا ټوله د شریعت انبیا دي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام شریعت رالی لکه لمر چې راښکاره سو د ستورو ضرورت فاته نه سو ستوري تاریک سو لمر چې راښکاره سو د سپوږمۍ ضرورت پاته نه سو سپوږمۍ تاریکه سوله چې د پیغمبر علیه السلام شریعت دې دنیا ته رالی دا ټول شریعتونه منسوخه سو بیا د یو شریعت رڼا پاته نه سوه نه یو شریعت د رهنمایي طریقه بیا پاته سوه بعض مفسرین بیا د دې بله وجه بیانوي وایي نه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د لمر سره په بل څه کې لمر عجیبه مخلوق الله پیدا کړی دی د مځکې پر مخ باندې ډېر قومونه دي چې هغه د لمر سره ډېر محبت لري هغې لمر په خدایي باندې نیولی دی هغې لمر ته عبادتونه کوي هغې لمر ته سجدې کوي او ډېر قومونه بیا داسې دي چې هغې لمر ته عبادت نه کوي هغې لمر د الله تعالی یو مخلوق بولي لیکن لمر کی عادت دا دے چې کم څوک د ده سره محبت کوي او د ده عبادت کوي که کم څوک د ده سره محبت نه کوي پر دې ټولو باندې کرنګ رڼا کوي بس هغې په دې کې فرق نه کوي چې دا زما خپل دی دا زما پردی دی دا زما سره محب دی دا زما سره متنفر دی هغې د ټوله مخلوقاتو رڼا د ده پر ذمه د یک رنګ یې ورکوي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې دې دنیا ته راغلی هغې د ټولو انسانیت سره د هدایت چلن یک رنګ کوي
دنیا کیم دا غی چلن دا انسانانو سر یک رنگ دے او دا قیمت میدان کی بم دا غی چلن دا انسانانو سر یک رنگ گئی چی پیغمبر علیہ السلام را لے دی دنیا تا دو قسم امت یو دا پیغمبر علیہ السلام امت اجابتو چا غی خبر و منلا یو دا پیغمبر علیہ السلام امت دعوتو چا غی خبر نو منلا لیکن پیغمبر چی دعا کولا اگر دعای امت اجابت و امت دعوت وارو توا چی اللہ زمان پر امت باندی مسخ مرا والا یا اللہ زمان پر امت باندی خصف مرا والا یا اللہ زمان دا امت شکلونا دا بزوگیانو دا خنزیرانو پر شکلو مبدلوا نو مخکنی قومونو باندی چی بابد عملی را لی نو دا غیب دستی رنگونا بدلس دا غیب باندی با دستی خصف را لی پمزک بنا نوتل پا غیب باندی با مسخ را لی رنگونا بی دا حیوانانو پر شکلسو لیکن دے پیغمبر علیہ السلام دراتگ سرا کہ مسلمان دے کہ کافر دے مسلمان امت اجابت دے او کافر امت دعوت دے دے دی طول سا اللہ تعالیٰ دا عذاب پور تک او دا قیمت میدان کی بعض روایت ہم دا سرازی چکل اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تا دا شفاعت عظما دا شفاعت کبرا ازن و اجازو کی نبیا چی التا پیغمبر علیہ السلام کم شفاعت گوری پا اغی شفاعت کی با بیا امت دعوت و امت اجابت بیا رازی بیا با چی کم و خلقو دا پیغمبر خبر منا لی دا اغی با ہم دا امت پا پیغمبر پا شفاعت کی زی او چی کم چا دا پیغمبر علیہ السلام خبر ند منا لی صرف دا مشرکان و سب غیر اغی با ہم دا پیغمبر پا شفاعت کی زی ذکر لکا دا المرنا چی پر دی طولو مخلوقاتو باندی یک رنگ دا دا پیغمبر علیہ السلام محبت دا خپل امت سرا دا پا دنیا کے ہم یک رنگو او دا پیغمبر علیہ السلام محبت دا خپل امت سرا پا شب قیامت کی ہم یک رنگو دا دا پیغمبر علیہ السلام صفتو ندی او دا صفتو ندی پیغمبر علیہ السلام طول دا فلاح و دا کامیابی صفتو ندی او اللہ تعالی پیغمبر علیہ السلام پا دی صفتو نبانی مخاطب گرزا ولہ دی.